بسم الله الرحمن الرحيم چته پوس کړی دی چې دا رګ انجکشن سره او د مټ انجکشن سره روژه ماتیږي او کنه ماتیږي نو جواب دا دی چې انجکشن که د رګ وي او که د مټ وي روژه پرې نه ماتیږي دغه شانتی که یو بیمار دی او روژه ده او دته د ډریپ یعنی د ګلوکوز ضرورت پیښ شو د ډریپ ضرورت پیښ شو نو مریض ته ډاکټر ګلوکوز خیجولی شي ډریپ ورته له خیجولی شي دې سره روژې ته نقصان نه رسیږي خو د عذر په بنیاد چې یقینا دا بیمار وي او ډریپ ورته وخیجئ نو دې سره روژې ته نقصان نه رسیږي البته که اسې د مستې دپاره ډریپ خیجي نو بیا مکروه دي دا ډریپ خیجول بیا مکروه دي مستې دپاره به ډریپ نه خیجي د عذر په بنیاد چې بنده بیمار دی نو دې ډریپ وخیجي انجکشن هم لګولی شي مریض ته روژې ته نقصان نه رسیږي که د مټ وي او که د رګ وي فتح فریدی هم لکھ فتح حقانی هم لکھ لی آپ کے مسائل اور ان کا حل جل چہارم عقی کہ ہم مولانا یوسف لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ نے نقل لی انجکشن باندھی روزہ والے نماتی گی پڈرپ باندھی روزہ والے نماتی گی نسخہ نماتی گی شدا غیر منفذ دی دا دوئی ڈارک میدی تنزی بلکہ دا بدن کے درگن پر ذریعے سرخوری گی اور تاسب علی دلی چکل یو انسان تک گرمی او لگی گرمی کی گی خولیتنا دا بدن نروانی نو بدن کی واڑو واڑو سوری دی واڑو واڑو مسامن دی داغی پر ذریعے سرا دا خول روزی داغشانتی کدی اوکس گرمی کی گی ندی اب تور دانگی نہر تور دانگی سن تور دانگی تالاب تور دانگی یہ وسعت بات چروزی وی بدن میں یخش اوتن دم ختم شلا نیو عالم پدی بان فتو ور نکلا چردی سر رو جماعت شلا دا سکول جائز دی بدن دا چکم یخوال ملوشو نو دا د بدن د مسامونو د وړو وړو سوری په سرو په ذریعې سره بدن ته اوبه ورسېدلې نو بدن ورسره یخ شو بس د قشانتې انجکشن هم ده دا غیر منفذ ده ډایرک معدې ته د دې دوی نسی بلکې بدن کې خوریږي د رګونو په ذریعې سره البته یو مریض انجکشن پدا سیزے کی اولا گولا چی آغا ڈاریک سیدھا پا سیدھا میں دی تزیب نو بیا رو جماعتی گی دا غفلت پا خوب دی بیدار نشوی یو ساعت پسنا